بسم الله الرحمن الرحیم دا ڈاکٹر رضوان ستاسو پڑھان دیو تازہ کلام پیش کول غواړم وای د سماج په زنجیرونو کې راګیریو د سماج په زنجیرونو کې راګیریو د سامراج په دستورونو کې راګیریو د سامراج په دستورونو کې راګیریو احساسات مو په نظام کې بندیوان دي احساسات مو په نظام کې بندیوان دي د ازغو په امبیلونو کې راګیریو د ازغو په امبیلونو کې راګیریو عمر تیر شو ستا کتاب ته اوزګار نشو عمر تیر شو ستا کتاب ته اوزګار نشو د انسان په کتابونو کې راګیریو مری ټینګې تړل شوي دي زمونږه مری ټینګې تړل شوي دي زمونږه د باطل په بندیزونو کې راګیریو نه پړو نه په یو اړخ راټول شو نه په بلا نه په یو اړخ راټول شو نه په بلا خدایا داسې رواجونو کې راګیریو نه منزل ته رسېدی شو نه خپل کور ته نه منزل ته رسېدی شو نه خپل کور ته خلک داسې مزلونو کې راګیریو نه په دې دنیا آزاد یو نه په هغه نه په دې دنیا آزاد یو نه په هغه تورو تورو دیوالونو کې راګیریو د خالق آئین مزدنه کړو افسوس دی د خالق آئین مزدنه کړو افسوس دی د مخلوق په آئینونو کې راګیریو او د عقبا په فکر پونه شو رضوانه د عقبا په فکر پونه شو رضوانه د دنیا ګڼو غمونو کې راګیریو والسلام.